Mirza Muhammad Afridi, Deputy Chairman Senate. دغه مدیر شکر گزار یو والا تعالی د پمور فلور باندې رهو کی والا تعالی د خاندان باندې رهو کی خدای د مو پاټه کې داسه مشران پیدا و کی 333 سیټونه چې کم دي دا د پاټه والا دا حکومت ختم کړي وو د پانی ختم کړي وو او حکومت نه دا د 333 میډیکل سیټونه وو د پاټه د غریبانو خلکو اند بلوچستان چې څوره ایجنسی محمد ایجنسی ورغزې ایجنسی خیبر ایجنسی بلوچستان د غریب خلکو د پاره 333 سټونو لپاره کیسیم لاړو کړلو او د چسینا د پندیم را منظور کړلو او د ټول سټونو بحال شولو بحال کړو او دا خبره یو کړلا د طالب علم د خلینو مې اوریدو چې رتلون کې ټیبل به ان شاء الله 500 سټونو د غریب عوام د پاره دا چوند ز منظوروم او د عوام د پاره به چوند دا ز پند منظوروم تر خلم به الله تعالی دې کامیاب لري والا دې چکون دی آباد لري او خدای پاک دې دا د مشيري تر قیامت پورې دا خدای دلا ور کوي او مو ټوله پاټه والا لا مو چکون دی دا درخواست دی چې څوره پاټه والا دي چې هر وخت دې مرزا محمد سپورټ کوي او پټولو کې کامیاب وي خواه دې اره پلټین او درې ویل چې مو دې غریب عوام دې پاره مطلب دا شره چې هغه مدد کوي او دې غریبانو دې پاره چکون دی دې خیر ذریعہ دی مرزا محمد افریدی زندہ باد مرزا محمد افریدی زندہ باد